وگرانتا اللہ اے گرانتا اللہ گرانتا عطا اللہ ران جدا شو لاړ د مرګ سره په خلا شو غم یې را خور په دې دنیا شو و غم یې را خور په دې دنیا شو نو خوارې د مرګ شو په هر خوا اوازونا وکاشف لی په غم نسکور شو رنگ اسکارا لک دور شو دیوان غم کے دخو غرور شو و دیوان غم کے دخو غرور شنو لڈیر غما پسر خوری بادوینا وقت دی نصیب کا جنتونا عطا اللہ مقامنا سحر ما خام کوم سوالنا و سحر ما خام کوم سوالنا دے دے آسان کی ورتا گران گران منزلونا ودنوات خان دستور گتورو زار کل ملگرے لکرورو زخمی زڑگی لرٹکورو و زخمی زڑگی لرٹکورنو تل پہ آبادو دیارانو محفلونا و زڑکی میں درد ندی چغ فریاد ندی گرانتا اللہ لاڑا پاتی یاد ندی خوش محفلو ندی و زڑکی میں درد ندی چغ فریادو ندی گرانتا اللہ لاڑا پاتی یادو ندی خوش محفلو ندی وقبر لحد در ترناشا مقام دلوڑ اے عطا اللہ شاہ دیدار نصیب دیدا اللہ شاہ و دیدار نصیب دیدا اللہ شنو دے دے رنا کی درد قبر ترتمونا وغفران اللہ کبھی سوالونا زار رب تنی ولی یلا سننو عطا اللہ تجنتنا و عطا اللہ تجنتنا غاڑی دا خدایا ورتدا دعا کوینا و عطا اللہ قبر دی گل شازار تد جنت دا باغ بلبل شنو درتا آسان دا صراط پلشا و درتا آسان دا صراط پلشنو و پا جنتی جامو ڈگت دنور شینا و شکل نادان بطل دعا کلمزار ہم پا سبا ہم پا بیگا کم نو لا سن پورت پر اختیا کما ولا سن پورت پر اختیا کما وارم بتالا دخپل رب ن جنتونا وزرلکی میں درد ندی
چغ فریادونه دی ګرانه تا الله لاړه پاتې یادونه دی خوش محفلونه دی وزړه کې مې دردونه دی چغ فریادونه دی ګرانه تا الله لاړه پاتې یادونه دی خوش محفلونه دی وګرانه تا الله اے گرانتا اللہ گرانتا اللہ دا غم جن مرسیا ریکارڈ کړی شو د چاند سټوډیو خیشکی نو شهر الاړه په یاد کې د عطا الله مرحوم سپیشل فرمایش کړی دی کاشف علی د تورغرنا نوات خان د گنبتنا غفران الله د تورغرنا شاعر دے ډیر محترم سید شکیل نادان شنگلوی صاحب او غږ دے د جناب ناتخوان حماد الرحمن احسنی رابطی نمبر مہیروئی 0336 316 7936